السلام علیکم زما ملګرو وروڼو څنګه خیر دی ښه تاسو که نه دې نه مخکې به ما په چینل باندې صرف د اردو ویډیوګانې ورکولې چې تاسو به څنګه ارنینګ کوئ خو هغه ویډیوګانې به جي په اردو کې وي نو هغې نه بعد ما ته د پښتنو ډېر زیات کمنټس راغلي چې تاسو اردو لپاره ویډیوګانې جوړوئ خو اردو کې خو ډېر زیات خلک دي که نه چې تاسو پښتو کې جوړوئ نن نه بعد به زما ټولې ویډیوګانې پښتو کې چې پښتانه به څنګه ارنینګ کوي دې نه مخکې ما یو ویډیو جوړه کړې وه چې تاسو به څنګه ارنینګ کوئ د منټونو حساب سره جي ډالرو کې هغه ویډیو جو پرې زه بیا پښتو کې کومه صرف ستاسو لپاره هغې کې جي دا ډیټا انټري او ټایپنګ دا جابس دي لومړنی چې کوم جاب دی جي هغې ته ویل کېږي جي رایټر بی دا یو ویب سایټ دی تاسو بیا راواړوئ رایټر بی ډاټ کام ٹھیک شو رایټر بی ډاټ کام رایټر بی ډاټ کام زما دا نیټ لږ غوندې سلو دی جي رایټر بی ډاټ کام دا ډېر ښه ویب سایټ دی تاسو له تقریبا دې کې چې کوم سړی لکه ایجوکیټډ دي هغه دپاره ډېر فیسلیټیز دي فریلانسنګ رایټنګ جاب دې باندې کلیک کوئ تاسو په دې کې بس تاسو کوم یو لینک خوښي یو لینک باندې به کلیک کړئ تاسو به هغه ویب سایټ پیج ته لاړ شئ خو جي دا خبره ما کوله چې دا ویب سایټ پاکستان کې نشته او تاسو به دې لپاره خامخا یو پی این کنیکټ کوئ تاسو چې بهر ملکونو سره ټیک شو بهر لکه دا یورپین کنټریز کې به یو ښه غوندې کنټري جرمني آیرلینډ فنلینډ دې کې به یو ښه غوندې کنټري سلیکټ کړئ هغې سره به ځان کنیکټ کړئ هغې نه بعد چې کوم بل جاب دی هغه دی آډیو بي دا ټرانسکرپشن والا جاب دی ډېر بهترین جاب دی جي لومړنی چې کوم لینک دی جي تاسو به دا همیشه دی لوګو ته ګوره داسې درې غونده کې یلو لوګو وي دا ټیک شو دا دی دې باندې به کلیک کړئ زما نیټ لږ غونده کې سلو دی جي earn money by doing start earning by working from home become freelancer تاسو به لاندې راشئ آډیو ټرانسکرپشن زموږ دې سره کار دی سیګمنټیشن او وایس ریکارډینګ ټرانسلیشن دې کې دنیا بله فیسلیټیز دي تاسو به څه کوئ دې کې تاسو لکه مثال کو تاسو وایئ چې ځان پرمننټ دپاره جاب وکړه پرمننټ پیسې ګټئ نو د هغې لپاره جي بیا دا دي دا سیګمنټیشن دی آډیو ټرانسکرپشن دی کیپچنز دي خو چې تاسو وایئ چې صرف هغه ټایم سره لږ غونده کې پیسې وګټو نو د لپاره ټرانسلیشن دی بیا تاسو به دې ځای نه بعد بیا ځان ساین ان کوئ ښه جي دلته نه به ځان ساین ان کړئ نه بعد راځي اسسمنټ هم کولی شئ دې لپاره تاسو له به ټریننګ درکړي تاسو له به یو دغه درکړي یو آډیو به آډیو فم کې تاسو به هغه اورئ تاسو به انګلیش کې ټایپ کوئ تاسو انګلیش سپیډ به هم هغې چیک کړي نه بعد د سټارټ ورکینګ بیګن چې کوم خلک دي ګیټ پیډ تاسو ته میلاویږي هر یو هفته کې تاسو ته میلاویږي پیسې په ویډرو به ټیک شو او ګیټ پیډ ایوری ویک بای پیپال اور پاینیر تاسو د پاینیر د پیسې کمې راشي ویډرو تاسو دا دغه ته اړولی شئ جي د خپل ایزي پیسه اکاونټ ته تاسو به یوټیوب ته سمپلی لاړ شئ تاسو به څه ورکړئ جي پاینیر how to transfer تاسو به دلته ورکړئ how to transfer pioneer to جیس کیش یا جی ایزی پیسه جیس کیش نه ایزی پیسه ورکوم جی ایزی پیسه تاسو چې کوم یې خوښي جي ورکولی شئ ټیک شو پیپال هیر پاکستان کې نشته هغه مه ورکوئ دا ویډیو تاسو کتی شي دا یوه کتی شي تاسو دې کې هر یو ویډیو کتی شئ جي تاسو کومه خوښي ټیک شو هغې نه بعد چې کوم بل دی آډیو بي کمیونټي ده لاندې به تاسو راځئ دا که تاسو ریډ کوئ نو ریډ کولی شئ ټیک شو آډیو بي دا د کانټیکټ نمبر دی تاسو به جابس باندې کلیک کړئ دلته دې کې درې جي آپشنز دي څلور ټرانسلیشن وایس ریکارډینګ سیګمنټیشن او ټرانسکرپشن باندې تاسو کلیک کړئ नेट लगून कसलो दलता फर्स्ट नेम वर्केस लास्ट नेम ईमेल एड्रेस सेलेक्ट युअर नेगेटिव लैंग्वेज नेटिव लैंग्वेज तासो खपल लैंग्वेज सेलेक्ट के जॉब टाइप तासो सिंगल जॉब कॉल वाले तासो बोर के ट्रांसक्रिप्शन वाला जॉब तासो कॉल वाले पासवर्ड बोर के कंफर्म पासवर्ड तासो बस साइन इन माने क्लिक के तासो अकाउंट बदल दे जोड़ ठीक शो क्वालिफाई तासो लेका खपल एक्सपीरियंस पे तुरी के तासो सोना कार एक्सपीरियंस ते सोना मैच ते सोना राजे दा फ्रीलांसर के टिशो तिने बाद च कंबल दे अगम डेर बेहतरीन दे लागिन जी जिप देखिए रूटर देखो रूटर ता बजी तासो में VPN सर कनेक्ट करे हम हाई दाड़ू मने बदी मैंने बकली की
چې نیټ لږ غونده که سلو دی نیټ زیپ ریکروټر یو ډېر بهترین دی د جابس لپاره کم تاسو ډیټا انټري جابس کول غواړئ داسې عام جابس یې هغه کول غواړئ دلته بره به ورکړي جي ریموټ مطلب لکه تاسو په کور کې ناست تاسو یو غټې کمپنۍ سره کار کوئ کمپنۍ امریکا کې کیدای شي جاپان کې نیوزیلینډ کې یورپ هر یو بهترین کنټري کې تاسو به ورکړئ ریموټ ډیټا انټري ډیټا انټري دا به مکمل لري ها جی سر جاب باندې کلیک کړئ نیټ لږ غونده کې سلو دی جي تاسو به اوس دا جي دا لومړنی جاب چې کوم دی دا $45,000 to $65,000 دا پر کال ورکړي خو جي دا ریموټ نه دی دا فل ټایم دی ریموټ نه دی تاسو ته پکې ریموټ جاب هم چې کوم دا ورک فرام هوم دی تاسو پکې ښه پیسې جوړولی شئ ریموټ دلته تاسو به لاندې راځئ دا ریموټ دی جي دا وائی فای سیګنل په شانتې ساین مې کړي $25 پر هاور دا فل ټایم دی او ستاسو ګنټي حساب سره نه هغې ګنټي حساب سره 25 هاور ها جي دا هم ریموټ دی $16 to $17 پر هاور تاسو به سمپلی د کویک دې باندې $16 to $18 پر هاور دې باندې به کلیک کړئ ٹھیک شو په دې باندې هم کلیک کړو نو ستاسو چې کوم تاسو ته به ټول ډیټیلز راشي لاندې تاسو به هغه ریډ کړئ دا جي تقریبا لایو میډیکل ویژن $16 نه $18 پر هاور تقریبا دا $18 پاکستاني 5000 روپۍ د ګنټې راځي سمري چې کومه ده تاسو دا ریډ کولی شئ تاسو سمپلی بیا هغې نه بعد اپلای نو باندې کلیک کړئ دلته به خپل ریزیومې تاسو جوړولی شئ په دغه باندې کینوا باندې جوړه کړئ خپل ریزیومې هغه اپلوډ کړئ او تاسو ته به کیدای شي هفته کې دننه تاسو ته ریسپانس راشي ښه جي خو دا به پاکستان کې اوس نشته دا مخکې خو اوس لکه دې باندې ډېر زیات پریشر شو د پاکستان خلک نو دا یې بند کړو تاسو به سمپلی دا کار کوئ چې تاسو به ځان له وی پی این والے کوم چې پیډ وی پی این دا نوټ شو ایکسپریس شو دې کې به وی پی این والے او هغه به کنیکټ کړي او یو جاپان ښه کنټري جاپان شو اسټرالیا دې کې به ښه د کنټري والے سره به کنیکټ کړي بیا به دلته یو جاب ته اپلای وکړئ ټیک شو آی تھنک تاسو په دې ویډیو باندې پېښ شوي که تاسو ته هېڅ قسم مسله راځي نو ماته لاندې کمنټ کې وایي زما چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ خپل ملګرو سره شیر کړئ والسلام